السلام عليكم، زي ما امام منظر جمال پښتو ادبي جرګي تر سے قطر تاسو په خدمت کې یو کلام وړاندې کوم. ارشاد وی غرونه بچوي غرونه بچوي نستا نظر سکی غرونه بچوي غرونه بچوي نستا نظر سکی دخل کو خونی بورانی گی پا دلبر سکی پیغور با ما ترا کوی خلق دبل دچا پیغور با ما ترا کوی خلق دبل د جامو اختر بتیر شی یو ورځ د پختر سکی یو بنگلینا یو ملنگ تا چا پا زور او بی یو بنگلینا یو ملنگ تا چا په زور او وی مونږ خو کاڼو یو ډبوای کنه ور سکی ډیر ښه ډیر ښه یوې بنگلې نه یو ملنګ ته چا په زور او وی مونږ خو کاڼو یو ډبوای کنه ور سکیږي ډیر ښه کلی ونې شي ځان به خاورې کړي ځواني به وخوري کلی ونې شي ځان به خاورې کړي ځواني به وخوري زان با پکانو وحی خاوری بخوری غر سکی گی یو مزدور خدای تا آواز ورکڑو دهار سغر مکی یو مزدور خدای تا آواز ورکڑو دهار سغر مکی مالک زور با ده مزدور نوزین ور سکی گی یو مزدور خدای تا آواز ورکڑو دهار سغر مکی مالک زور با ده مزدور نوزین ور سکی گی خلق پدار او په مقتل کې زندگی تیروي خلق پدار او په مقتل کې زندگی تیروي ته تپوسو کچستا چمکستا پسر سکیږي او ته په اصلو خیال ساته چرته کمزوري نشي ته په اصلو خیال ساته چرته کمزوري نشي کده بادرون ورته ولاړ وي زمون خر سکیږي ته په اصلو خیال ساته چرته کمزوري نشي کدا بادرون ورته ولاړ وي زمون خرڅ کیږي چې د مور شال هم د ډالرو جوارۍ ته وړي چې د مور شال هم د ډالرو جوارۍ ته وړي د پردي سوال کوه اوس دې پښتون نه هر څه کیږي د خلکو زړونه بدلول غواړي د خیال پر رباب د خلکو زړونه بدلول غواړي د خیال پر رباب تم اندر شپاڑا زلوران کنو مندر سکی گی کمکلی دوستر گی دی کمی دی دونوری هم کا کمکلی دوستر گی دی کمی دی دونوری هم کا نو اور پا اور کلا مرشوی دی منظر سکی گی ڈیر خا ڈیر خا